മണുകുല. പഹ്തു ഔ പഹ്തന മിന. ലിക്വാല ഹുമ ജഫർ അഹമ്മദ് സെയ്ദ്. ലുവസ്തുൻകി مرسل احمد زين. نکاكا دا څه وایې؟ زه خو ستا شپېلۍ اورېدو ته راځم. ستا د شپېلۍ غږ ما دلته راکاږي. د فیض اکا په شپېلۍ کې به دا سندره خامخا یو ځل د جانان لپاره غږول کېده. بیا هغه شان ووایه، ما ته جانان ووایه. جانان به له دې سره په خندا شو. فیض اکا ته نو نه درېږي، دا ورانی کوي. دا دورانی په خبره هم صرف دوی دواړه پوهېدل او بس. کله به چې د فیض اکا د شپېلۍ کوم تال ډېر ښه ولګېده، نو سترګې به یې پټې کړې او بې اختیاره به یې لاس تر سره اوچت کړل. تا به ویل چې په دې یوه شېبه پټو سترګو کې ډېر څه وویل او ډېر څه یې واورېدل، او فیض اکا به د ده له دې انداز سره نور هم شپېلۍ ته زور ورکړ. د جانان او د فیض اکا د ناستې ځای یا هم دا بر پټی وو یا هم زیارت. د کلي نجونې به هم خامخا کله د اوبو په بهانه، کله د زیارت او کله هم د باغ په بهانه له کوره راوتې وي. په دې کې د جانان لپاره له لرې نه د ماڼوګۍ له مینې ډک یو نظر کافي وو. خو د بختیاري سره ماڼوګلې او جانان په ناڅاپي توګه یو ځلې په زیارت کې یو بل سره لیدلي ول، او د خپلې مینې د نیاز مزه یې هلته تړلی هم. هغه داسې چې یوه ورځ ماڼوګله او د هغې همزولي نیازه، سلګۍ او للمه زیارت ته تللې وې، او هرې یوې د الله پاک نه څه نا څه غوښتل، او خپل د نیاز مزه یې په هغه ستنه کوم چې په زیارت کې یوه لور ته خښه وه وتړل. خو نن خدای زده ولې د ماڼوګلې په خوله کومه دعا نه برابرېده، او نه پوهېده چې د الله پاک نه څه وغواړي. للمې یو مزه یې د هغې په لاس کې ورکړ او ورته ویې ویل، دا واخله او هلته یې وتړه. که خدای کول ستا مزې تړلو سره به خدای پاک ګل اکا ته ښکلی زوم ورکړي. له دې سره ټولو په کړس وخندل، خو ماڼوګلې ورو شانتې نرۍ مسکا وکړه او هیڅ یې ونه ویل. په دې ورځ د جانان په زړه کې یوه ورکه بېقراري وه. د فیض اکا د لیدو په تکل له کوره راووت، خو پټي ته په رسېدو سره یې فیض اکا هلته ونه لید. ګمان یې وکړ چې زیارت ته به تللی وي، ځکه دا دوهم ځای و چې فیض اکا به پکې لیدل کېده. بې اختیاره یې قدمونه د زیارت په لور په وړاندې تلو شول، لکه چې څوک یې په زور هغې خوا ته په بلنه ورغواړي. ده هم د ځانه سره وویل چې ګواکې هلته به څه شېبه واړوي او ښه به شي. زیارت ته د رسېدو سره په آرامه او راحته قدمونو سره پاس د ورختو په حال کې وو چې بلخوا هلته د ماڼوګلې همزولو د ماڼوګلې د ځورېدو په تکل له هغې د زیارت شاته پټې شوې وې چې وګوري دا یوازې پاتې شي نو څه به کوي. د ماڼوګلې په لاس کې د للمې ورکړل شوی مزی لا هماغسې پاتې و. له ژور فکر راوتلو سره په ناغوښتلو قدمونو د ستنې خوا ته ورغله. ورو یې د ټیکري پیڅکې ته لاس کړ او د پلو غوټه شوې پیڅکه یې خلاصه کړه. په یو ورېښمین مزی تړلی یوه تڼۍ او د زرو باهونه څو جلا سوي ګونګری یې راواخیستې، او په فکر کې ډوبه یو ځل بیا یې د هغې ورځې په خپلې خولې ایښې د چا لاس محسوس کړ، او د جانان له لستوڼي هغه شلېدلې تڼۍ یې ولیده کوم چې د هغې په ټټر د باهو په ګونګرو کې نښتې پاتې وه، او دا هغه ته هم معلومه نه وه. تللی نظر یې لا هماغسې په مزي پرېوتی و،
خو لږ شیبه وروسته یې یو ځل مزی ته او بیا هغې ستنې ته وکتل. د مزی له ځان نه د لرې کېدو زړه یې ونه کړ. ورو یې موټی بېرته بند کړ.